قتل كي عسكرة ها؟ قماندانا قماندانا زين باران سخبره ده گدلا استا هاغا ما مش عسكر جداي هاغا از ما سان كداي ادا سي خارج استا عسكر اوز ما سر ديري بيو بل ما انشبيني دا ما انان با ده نوبل جايزه لا سر اوڑي اتا خوبو هيگي قماندانا چه ده دي ما انانو سزا مرگ ده کارا دا ما هیر کڑی وال تاسه خول مینه چھا ڈارے گئی دوا دا کھاولو دا کورا نئی لرا ماسا کھاولو ڈارے گئی کورا نئی لمان دا وڑا خو ساسے کار دائی پا کورا نئیو کے اولا کھاول ساسے کار دائی پا مینه کے جوان نشای کھاول آئی زکا چھا غیا ونسانی احساس دائی دا سی ما وایا قماندانا موگ دیو دیموکراتیک سازمان غڑیو دا دی دوارو لپارا موگ محکمہ جوڑا کڑی محکمہ با پریکڑا کبھی پریکڑا دیچو دا ڈاکٹرا پریکڑا معلوم دا ده ده ډول پاکی مینه نتیجا مارګ ده مارګ ده دوی لپاره ډیر کم سزا ده و دی وژل شي سارتیریا زه ده دی دواله په وژل راځي یم سارتیریا دا د محکمې پریکړه ده قماندانو دا به په خپل اسکر بیرا وغوړوي زه به په خپلې بارې وان سارتیری خیلونو وغوړوم خدایا هر څه چې وایې وایا زه پښیمانه نه یم مینه مې ورسره درلوده او وخت مې سره واده وکما اوس هم سره مینه لرم ما خوش کی لعنت یانو که غیرت لري ما خوش کی چلې د زور مخه لعنت دي ته سر ډول سړای بے شرفانو ما څه نه کوي ما ته بر زړه حال ما څه نه کوي ما څه نور زه مې خوش کی هم دې بر زړه حال بس دي بس دي نور دې لعنت کارتا وګوره دوی مې نان دي دوی دواله په کوم ځای کې په کومه دره کې په یو بل باندې مین شول هی قم اقلا خوشي مې کوي هغه پارا به پرېږدی د غره ګیدړه زما خبره واوره هغوی سره زیاتی مه کوه او هغه جلۍ چې هغه سره مینه لري هغوی به تاسې له خپلې دې دعوې څخه په بشپړه توګه خلاص کړي ستاسې هغه زړونه چې په هغو کې د مینې سرچینه په بشپړه توګه وچه شوې وسوځي استاسې په سر به خاورې واړوي دې غرونو استاسې ټولو وجدان او مینه وژلې ده تاسو غوندې زړه له مینې څخه بې برخې پاتې ډېر ښه ادبیات کاره وی قماندانه خو دا ټولې اپلاټې دي مینه او وجدان هم په دې غرونو کې یوازې وسله پېژني دوی به سبا ووژل شي د مامیشه نه تښتېدلو پر عمل پوه شو کم عقله مامیشه د هغه کم عقل کار ته وګورئ په دې لعنتي غنونو کې څوک مینه کوي کم عقل هلکه د مینې پیدا کولو لپاره موږ دلته یو دا چه مینه محبت شفقت دلته نشته د همدې لپاره زموږ په لاسو کې وصله ده دلته یو کاشکې چې بیا له سره دې غرونو کې د مینې هوا پیدا شي او دا وینه توی اول ودرېږي جلیله هغه مینان باید وژغورو امر مو په ځای کېږي قمندان صاحب مه درېږئ هلکانو مخکې شئ زر کوئ ځای دننه شئ دا ستاسو د نوي ژوند او نوي هیلو د رسېدو لپاره نوی کور دی سبا ته به تاسې لعنتیان ووژل شئ وژل ها مزه کوم باران سرتیریا خو زه انصاف داره یم تاسې له نن شپې نه خوند واخلئ راځه ته مې همدې مال خولې ته ورکړې خیر دی زه تا سره یو ځای وژل ته تیار یم ګرانه وشو سرتیریا وشو باران قماندانا راکا پنی سی کبی آرین دای ادا سی والی وکرل ها والی وکرل نه یعنی فرصت لطا ان کی جلیل پارا چخ پر زند مال خلی کی مر کبی کو
مامور خپل زوی د مرګ خولې کې ورکوي؟ هغوی زما زوی وژني قمندانه، هغه وژني. مه ژاړه ترور جانې، سردار قمندان صاحب مامېش او هغه جلۍ دواړه ژغوري، ډاډه اوسه. انشاءالله ته خپل کور ته لاړه شه، دعا وکړه، د خیر خبر ته په تمه اوسه. افسره دودو ترور به کور ته رسوي. امره په ځای کېږي قمندان صاحب. ورځه راځئ خوري. لکه چې له هیرې وتلې خو دا څه شی دی؟ وی خورې وی لکه چې هغه بیچاره خور مې مړه کېږي، یعنی خور مې مړه کېږي. صبر وکړئ، صبر وکړئ. څه شی دی دودو خورې؟ هغه شیار نه دی، هغه وړه جلۍ، هغه یتیمه جلۍ. وهی وهی لورې کونه کارتاله ولس شیار هغه وړه جلۍ وهلې ده. دا سړی پوه نه شو. جلۍ ترې واخله کارتاله ولس، یو ځلې بیا وایم، هغه جلۍ واخله او دلته راوله. شخصی اظهارات تا غوښتل ډاکټره. ارا که چې وګورم د عسکرو قمندان مې ونه واژه، دا لمانه تېروتنه وشوه. خو په نږدې وخت کې به یوه خسر تېرې شم. دا چې د سازمان غوښتنه مې پوره نه کړه په دی پښیمانه یم. له دې وروسته به داسې کار ونه کړم چې په هغه سره د سازمان له اصولو څخه سرغړونه وشي. کله ما څخه سرغړونه وشوه نو هر ډول سزا لیدلو ته تیار یم. زما مور او پلار عسکر وژلي دي، لی یوې خور څخه پرته بل څوک نه لرم. زما موخه له عسکرو څخه د خپلې مور غچ اخیستل دي. ولیکه د غچ اخیستلو لپاره د دې دعوا لپاره کارتیا پیدا شوه، له خپلې خور څخه هم تیریږم. ولیکه ګوره لیلا، ته باید خپلو شخصي ضراتو کې دا خبرې ومانې. په خپلې کړنلارې باید پوه شې، هغه باید عملي کړې. دا باید ومنه چې بیا هغه ډول ژوند نشي کولی. دا سازمان ته ارزښت لري. ولیکه اسمین زما خور ده، زه له خپلې خور څخه نشم تېرېدلی. لیلا سرتېری که اړتیا وي او سرتېری له خپلې دعوا لپاره له هر څه نه تېرېدلی شي. له خپلې خور سره ډېره مینه لرې؟ آفرین دویمې جاسوسې. لیلا د سازمان ارزښتونه د هر څه نه مخکې دي. سرتېری مور پلار خور مینه خوان او اولاد نه لري، یوازې دعوه لري. پوه شوې؟ ولیکه که سازمان د زوی په لیدو مې بندیز ولګوي نشم زغملی. سمه ده، نو ته به څه وکړې؟ که هغوی له ما نه خپل زوی مې جلا کړ نو له سازمان سره مې اړیکې پرې کوم. ولیکه زرګه، ولیکه د سازمان لپاره له دین څخه له ناموس څخه له ننګ څخه هر څه ته چې اړتیاوې تېرېږم. ولیکه په دې ډول فکر کولو سره دا دعوا بریا نشي موندلی. لیلا ما ته وګوره، دا دولت موږ ته د منلو وړ نه دی. پوه شوې؟ ولیکه دا ستا لپاره دی لیلا، دا هم ستا پیژند کارت دی. ډاکټره خپل شخصي اظهارات یې درکړل؟ هو لیلا، په پای کې خپل شخصي اظهارات ولیکل. بارانه
دا جامع وغنده ڈاکٹر آن رازان وجدان دا غرونه ولی څه نه وایي قمندان صاحب ولې د ظالم د ظلمونو په اړه څه نه وایي او موږ ته خبر نه راکوي قمندان صاحب اه جلیله غرونه په خپل غا کې څومره ډېرې چغې وهي خو هغه چغې هغه څوک اوري چې ورپسې ګرځي یا د سلیمان غوندې باید د غرونو په ژبه پوه شو یا هم د الماس لټونکو غوندې غرونه په خپلو لاسو وسپړو او خپل کار ته دوام ورکړو آزاده کوم عینونه تیار وي را یې وړه سمه ده باران قمندانه بارانا سازمان نور کسانا لگلی ها اوست بداس کرو بیخوا بنیاد گو باسو رازه تیار دی باران قماندانا ڈاکٹر آن تو خوب پوهی گی چی تو وکلی اتان دیکھ نمکو باران قماندانا چاند از ما پلاس که دا انده جا خوی چرتا وشنم چرتا خاکرم پا دیکھ پوهی گم دیکھوا دا ما بس راشی حالا کانو تو زما تا کړه نارسانې تو چې تلل بارانا هغه او د ټنګونو پر ضد ماینو نه خخ بیا او اسکرو ته خره خلاص او کله ډالې ته روي خاصه ماده لیلا تیار شوی تیار ما اوس د سازمان غړی شوی پر اختیار سره یې وسرتېرې شوی خصوصي نوم دې زیلان دی زیلان د چغې په معنا ده ستا چغې به په دې غرونو کې ارامې شي لیلا هغه هم په خپل غچ اخیستلو سره او زموږ په هغې دعوې سره چې د بریا په موخه جنګېږو تېر وخت سره دې اړیکې پرېږه لیلا ذهن کې دې باید یوازې د مور غچ اخیستل وي ولې ژاړې لیلا د خور په اړه مې فکر کوم نه باران قمندانه سرتېرې ژاړې جلی ما ژاړه زړه سوان دی نور نو اړتیا نشته چې د خور لپاره دې وژاړې د بلو قمندان ستا خور د بېوزره ماشومانو د ساتنې لیلې ته لیږلې ده ته څه وایې د بلوک د مخابرې له غږ څخه مو واورېدل دا خو ښه وشول خور به دې په مراسون کې آراموي لیلا اندېښنه مه کوه ځان دې مه ځوروه اسمن به په هغه لالیا که څه کوي خور مې بې کسه پاتې شوه په کلي کې ټول کسان د څېړنې لاندې نیول شوي انشاءالله چې د هغوی پار پیدا کوو شفق یا اوز یاو موږ کوم ګټور معلومات لاسته نه دي راوړي پوه شوم له مراستې څخه مو مننه کوم دا څه معنا لري یوازې یو بسنه کوي چې زموږ ستونزه حل شي کارتالی اوز یاو تاسې غږ په سمه توګه نه اورېدل کېږي یوازې یو یوازې یو ازمیر دوام ورکړه ازمیر له پوهې ته غلط پنځه لکه کسان تېر شوي او مرګ لرونکي درې ته دننه شوي دي پوه شوم ازمیر ژوندی یو سي مرد لرونکې دره کلي ته یې به نږدې پراته سیمه ده هغه زموږ کسان دي جلیله هغوی له پولیس څخه هلته دننه شوي زموږ کسان نشي کېدی مرګ ژوبله یې ډېره وه کېدی شي هغوی ته نور کسان د مرستې لپاره راغلي وي ازمیر یا وزرې سموچه لواسي پوره وي هغه سرته رسوو خدای دې له تاسو سره مرسته وکړي که ته مړ نیواز مملوک ستاسو په خدمت کې دی زما زړهورو زمریانو د غرو موږکانو ته ورځو مال لرونکي درې ته ورځو راځئ مخکې شئ Thank you.
اتان سے بیڑا مکاوی پر دے جاو ٹول را دینا نشی کلا جاو ٹول دل درا دینا نشوال نو دا صاحب پے وی گولے والے ٹولی او زچا دونا کوی ڈاکٹر ہا ازادا پوش بھی حالگا سم دل اسبا دا صاحب ولے پوشم ڈاکٹر دا سے چے نو ستا پتہ ما کی کیسا لڑشا انا انا بارا کمانا ہارت تیار شو تیار شو سر دے رہے ہیں دا سے شکار کماندان سے دوی بیا کم گلتا و بور کبھی اے جلیلہ دگی دڑانو کار معلوم دائی دز مریانو کار ہم معلوم دائی نور صدر تاوائیم جلیلہ سما دا کماندان سے خواہ غیبا نور صدر کبھی کین دل مائن رازی لانا تیانو رازی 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 تاستا میں او ڈیر خدام تیر کرائے دے تاستے ٹول بلکا مچانو گھنے پی حوزلو وجل شئی دامی سو وکرل چی دل تر اغلب چی وجل شوائی وائی دستی موائی مامیشا دوارا بای اوزائی وجل شو کتنی ویر اغلب انو زبست آرات رو تو سمرو پتا ما پاتی وائی لتا سر یوزائی مرکتا ہم تیار ایما تپر اختیال ما سر دمرا مینه لاری باری وان اوہو دیر مینه لارم کاش که مونی اولا بل سر وادا کرے وائی مون با کور کورا نئی آما شمان در لودلائی بسم الله الرحمن الرحیم این شرد خیر خبر ببی زویا خدایا خدایا اتت سواری گورا زما خبرو تا غوگونی سخوری زما پلور غصه شوی و دل تراغلی خو باریوان غولی دلی دا زکه هغی دی کار تا مخه کردی باریوان کما بلا چارا پیدا نکده زانی ده هغو پغیگه که وچوه زدل تا جوان کوا ما دا چی نور چکیگی چنکیگی ده دی پتا مخپل جوان تیروم بخنه غواره ما دا دی هیر کردی ول خدی وکرال زن پا مخدی خواه اسا درا تا ویلی ته چې پکې لیکل شوی په هغه پوهیږم و میل وستا دودو خوري دودو ته وشو دودو خوري خوري خیر دی غږ دی او باسا خیر دی دودو خوري خیر دی مرسته وکړې دا ښه زمړه کیږي مرسته وکړئ اسه شپې دي خورې هغه ښځه مړه کیږي د سکر مور مړه کیږي دودو مېرمنه مړه کیږي مرسته وکړئ هغه بېچاره مړه کیږي منډه کوئ هلا لیلا راست پرته له تاسو خبرې هیڅوک هم نه لري د خپله خورې اواز یې نشي پرېښودای اسمی خورې اللہ گانو رہا ہم بیڑا ہو گئے بران قماندانا ټول ځایونه مې ولټول زیلان سرتیری په هیڅ ځای کې نشته تاسو څه وایئ لانتیانو ها دا څه وایئ تاسو څنګه څارونکي یاست لانتیانو
یو کس لکم چخو جو تاسی نپری خبری گئے ها دا چنگا کار دائی چنگا جوی جوی چخبر دا سر تیریا لیلا تکتی دلی دا اگر دارن سر تیری نشکی دلائی نور چوزل در تا وایم تبی زایا حجا کری دخپل خولی دو لپارا کلیتا تلی دا زود لیلا پیدا کولو تزم گیرا تلکم چخ ساتنا وکلا ساما دا تخ پوهیگی ها کلی والا جلی هم دیرا مهمه شویده دا سیموه سر تیره لیلا خوی اوخ کلی جلی ده یو یو کنک دوام مرکا کنک اسمین میله هغوی نه راوستا لمونگ سره ده یو زیاو دو دو ترور ناروغه ده ده سرطان ناروغی لری او لمونگ نه پتا ستلی وا خودو گوتو پشماری ورازی پاتی دی یو زیاو دو دو ترور ملکی گی خومندان سر خانو دا خبره ده بده مانا چه ده حالی یو وزین هیله ده زوی سره ایلی دل دی هم ده سده خومندان سر نو دی حالات کی زموږ دنده دا ده چې په هر ډول وي د هغې زوی پیدا کړو او زر تر زره یې خپلې مور ته ورسوو دو دو ترور ته ووایه چې موږ هغې ته خپل زوی راولو کنک اوس نو زما خبرې ده ښه غوږ ونیسه کوردی جلی د خدای په مرستې سره به نه دې ځای ژغورل کیږو هر ډول چې وي هر څه چې وشي له دې ځای څخه ژغورل کیږو وروسته له دې ځای څخه راسان د نکاح تړلو سالون ته ځو یو بل سره نکاح تړو مور بده سنگه شیم همیشه کچیر ده حقا دازل بیوانه منی دازلی منی آقا مجبوره ده چی بی منی نگرانه کتوله نره یوی خواتشی بیا همزه تا نپریک دم ها گورا دل تیلی کم مور می سکوه کتوله پریختی همراشی تالمان شخصه کرده جلی زتا نپریک دم ممیشه دست بیزایی هم خوشی چطی خیاله نمه گوره مامیشه اللی اگر اختی نیم اوزه گوره استا مخطه یا روش بابراتا ده ده حقی پانا فکر وکا لانتی دن رات لونگی سا بابانا فکر مکا وکا مامیشه هم دست نده مامیشه که هم سوکی بی هم زتان پریدم بیشه نفس بایا کم اقلا مامیشا تا پریتی آسارا کم اقلی لانا تی تا دیر کم اقلیه وداری گئی ازای دادمان نده جلیلا ده داری تا کما بلا لارنش را ده ده دو اغرو شا تا باید زان ورسو لبل خوانشو تلله ده تاریو چی بیرتاو گرزو فتاکار زمونگ وقت زایی کوی اغارو تا تر رولو نگده لار هم دادا مواجال زمونگ تا سر پوری رسیده لی یا هم زمونگ تر پخو پوری را رسیده لی ده غر سر تا اوکاس ولیگ جلیلا شاهین ده هم لاشی امر مپوزه کی که کماندان سیب عمرا شاهینا دغره سر تلار شو او شاو خواه ساره نلانده ونی سو امر مپوزه کی کماندان سیب پام کوای سر کوای لانه تیانو تاسو والی پتا ما که گئی دغره بسر کی یوز یو ننوزو با احتیاط سره داره تا ننوزو زرکوی وخت مزای کوی
ودره گئی جلیلا پدوم راسانه اینشی که دلائی یاوز پینزا چنخ کاری؟ کماندان شکی شوائی دا شاهینا بیزاینا دا شکی شوائی یاوز پینزا چه نخکاری؟ تو خوش چه منخکاری یاوز یاو نه نخکاری افسارا رازه چیزو جلیلا دا څه کوې لیلا لوری لیلا په خیر راغلی لوری دا ته څه کوې آسمین باید د بې وزلو ماشومانو لیلې ته لاړه نه شي کاکا هغه به بېرته راولې یو د سړي غوندې به ترېنه ساتنه کوئ که نه نو هیزونه نه سوځوما ښکاره ده امر دې په دواړو سترګو په ځای کېږي لیلا دا ته څه کوې لوری هسې نه مونږ خو داسې نیت نه درلود نه خدایا خزی شیرا شال مترا نونس مترا حقوی دازای خالی نپری دیاب سارا کز ما پزڑا وای دازای نپا دوزا خود لفا پینزا مترا زه هغه ځای ولم توکل په خدای افسره بسم الله مخاتم شو افسره هلته یو ترهګرو هغه مو ختم کړ قومندان صاحب آفرین دې وي پر تاسو باندې آفرین دې وي دی جلیلا هاوی ما اینو نخخ کردی له څومره ښه مهارت څخه کار اخیستی موږ ټولو ته هغوی یو ځای قبر ایستی و ها هغه ترهګر نښان ویشتونکی و جلیلا په یوې ګولۍ سره یې دا ځای په دوزخ بدلاوه وای وای هغوی هر ځای کې ډېر ښه پلان عملي کړی دا چې هغوی زموږ مړه کېدل غواړي نو دے حالات کی مونگ ہم مڑ کی گو جلیلا اللہ کچھ غربہ خواہی دو
بسم الله بسم الله گرانی دا دسته شیخ اگو خرو خیده یا زلزله وشوا دا چه سشوی دی مامیشا اصابر کوازی زدر توایم حقا سامل گری نوال حقا مل گری دی که سال بار دل درات لال باف هنگوی ختم شوال حقا مهارا چی مال حقا سخا گرد واقیستا هنگوی قربانی کرال هنگوی ویشر میدن والا چه هنگوی ویشر میدن استا دشغور الله بارا نونو هیسوگ ندی با دی مامیشا بدا سان شاهدا اسالا تاسو شهیدان شوي ارهانا عمرا سبا ولي وازي بريخودم داتي ساسي بقسمت شهادتو نسبا ولي بريخودم زهم بايت اصلا سرا شهيد شواي واي لعنتی ما خود تا دیر زده ورگنه لی در چهتواوی مون پسی بی بیزای او چاو دیده جوانده او سی زمره یا خدای ده تا حیوات تا جوانده ای لری جوانده او سی قماندان سیب لاسور از رخصت ایده حق شوا ای ده تا رخصت مرگه قماندان سیب که ده حیوات تا لرچی نمک و چو کش خوری مداریگا زمره یا مداریگا امر و پرزای کی گی حقوی فکر کوی چو منگ مده شویو مخک شمر شو اتلانو دا چه موگ پا دیمر شو زانو نسوم را زور نرو پلا ورکیا با حقوی تاو خیو ته وډار کړم باران کوماندانا په دې کار کولو سره دې ډارې دل سمانا لري له سازمان څخه د تختې د لو سزا څخه د پدې په هیګ لایلا ها وجل دي ما کوم باندې نه درلود مامي خپل اخو غلجا دا سیمه جوړه لایلا زه ساده خواله لپاره وایم ګورا دا کار دے دا سازمان لے اصول سر برابر نہ دائیں کتا دا سازمان لے اصول چا خسر غناونے وکی حتا زبیتا نشم جھوڑا لائی پخ پلو ازاراتو کی دا خبری کڑی پا دی خو پوہے گی بلزل بدا سے کار نکوی لیلا خوری ته څنګه شاله خزایې زه ته نه یم پریښی زه تا نشمه پریښودلی خوري نشمه پریښودلی زما له مامیر څخه زما د زړه سر څخه کوم خبر نشته هور نه نشته خوري او زما له لور نه هم کوم خبر نشته یعنې چې ته یې هم خبره کړې یې قمندان راته وویل مامیش د پریوان لپاره د هغه خاینانو منځ ته ورغلی دی پوه شوې یعنې چې هغوی یو له بل سره ډېره مینه لري هو موږ پوه نه شو خورې موږ پوه نه شو هو همداسې ده زما بې فکره سره زما کمته سره که ستا لور مې خپل زوی ته کړې وای اوس به مې ممیش هم څنګ کې وای هوار د هغوی تر منځ مې بېلتون رامنځته کړ و موبایل کور ته اجلۍ نه کوم هغه وخت به په ما څه شوي وو توبه مې دي وي توبه مې دي وي خدایا د خدای په مرستې سره یو ځل هغوی وژغورل شي په خپلو لاسو سره د هغوی واده سرته رسوو ها یو ځل هغوی خوشي شي بیا به ټوله دنیا وګوري چې زه د هغوی واده څنګه لمانځم پوره څلوېښت ورځې او شپې واده لمانځم هو خو بس نه کوي چې هغوی خوشي شي وژغورل شي بس دی نور نه مه ژاړم همیشه څنګه به نه ژاړم کور ته چلی څنګه به نه ژاړم هغوی ټول په ځوانۍ کې
په کم عمر کې د خاورې لاندې شول. د هغوی د میندو او پلارونو په زړونو کې به صبر اور بل شوی وي. زه یوازې خپلو ملګرو پسې نه ژاړم باریوان، زه د جګړې ته ژاړم، زه تا ته او ځان ته ژاړم باریوان، زه ستا او خپلې پاتې کېدونکې مینې ته ژاړم، هغې مینې ته ژاړم چې له لاسه یې ورکوم. مه ژاړه همیشه، موږ خپلې هغې مینې ته رسېږو. زه تا سره ژمنه کوم. ته څه کوې باریوان؟ تاس وګوره. وای دا څه دی باریوان؟ زه په دې ښه پوهېدمه چې ورځ به مې دلته راولي، دا مې دلته پټه کړې به. دا چې تا سره دا تومانچه وه، نو ولې دې دومره صبر وکړ؟ له دې ځایه به تل ګواښونکي دي مامیشه. ما صبر وکړ چې عسکر به دلته راشي، خو هغوی ونه توانېدل. زما برکه سړی یا خبرې وکړه ګونګې یا پاسکار څه وشول؟ وایا پاسکار څه وشول؟ زما برکه نه دی. دې ته ځواب ورکړه. ځواب ورکړه کنه نو هغوی به شکی شي. سرتیریا د اسکارو ډله ووژل شوه، ټول مو دوزخ ته ولېږل. اسکار اسکار وژل شوی دی ها؟ هغه وکیان او قهرمان قمندان چې هغه آخر وژل شو. سمه ده سمه ده، خو تاسو له ما څخه دا خبره څنګه پټه کړه؟ تاسو تل له ما څخه پټ کارونه کوئ. بندیانو تختیدل منده کای زرکبا اغوی له دې واټان څخه نه ویشل کېږي روژ ده. تاسو د هغوی پسې نه ولې تاسو ولاړ یې؟ په دې مایو به ښځه هغوی پسې ورشم. زه یې بخښه یې هغوی پسې ورشی. اما که د هغوی پسې د تلو شي ما نشته روژ ده. ستاسو دا کار خیانت کول دي. وای اګیره باران ته خبر ورکړه زرکاوه. باران سرتیریا اورم اګیره، هغه عسکر او باریوان دواړه سره وتښتېدل. روژدا هم هغوی پسې ورغله. سرتیریا هغوی تښتېدلي. مامیش تښتېدلی هلکانو، مامیش تښتېدلی. دا ملګرو زر کوئ مړه شو اتلانو چې مامیش ته خره خلاص وایو. زر کوئ زر کوئ. مامیش او باریوان تښتېدلی دي همداسې د زیلان. اهوی سر کری پوهیدم جدیلا، د هغوی تښتېدلو ته باید لاره هواره کړو. عسکره دا ځل تښتېدل نشته، تا وژلم او خپل غچ اخلمه لعنتي. باریوان خاینه به هم وژل کېږي. تاسو لپاره ښه به تاسمان هرومرو ماته نه برا کړي. ماته وګوري کور دی وچلی که دا ځل وژغورل شو. سم دلاسه د تا تاره کلي ته ځو، هلته به نکاتړو.
هاو گورا نه غزای سخا من دکا زرکا با کرده جلی زرکا با ها غلالتیان تشول روژا ها غباندیان او تکتیدل قماندانا مو خبری روژا دکتر روا گیر هم داسورتا کتل روژا راما وسا مونگ باید هاگوی پیدا کرده وی وشنو زرکوی کم تا گرزو زرکوی تا توائی باران قماندانا حسین مو ده ها غاز کرلا مالا دیر ما جوب لولی دا بس دای نغوارم چوک للا سور کم از مونگ نور کارو نه هم پاتی دی رازیش بیرتا کم تا گرزو روژا روژا دوی لساس مون سر خیانت کبی دوالی لخپل زیا پاتی بکرارا چنگ آرام وکم خماندانا چنگ آرام وکم را تا بوایا چنگا معلومه نده چه آقوی با پغرکه بیهوش شوی امرو بیوی او کشوندی برا گرزی همکانا از چنگ آرام وکم کنی نوی خبرشتا دی قماندان سایب آقوی تکتی دلی یوازی پدی خبر پوهیگو پدیوار